پښتونخوا په سندرغاړو کې خیال محمد یو منفرد مقام لري. هغه ته الله تعالی داسې یو ښایسته آواز ورکړی ده چې خوږ هم دی ورکې درد هم شته، سوز هم پکې شته او ساز هم. او که چیرې د پښتو موسیقۍ نه خیال اخوا کې نو خدای خبر چې څه به پاتې شي.